الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد التفسير بدي مبارك درسنا كي منجا بسورة البقرة كي اليوم أو بسورة البقرة كي منغا يوصل دريتيا نمبر آيتا رسيدلي وچونك دا دورة دا احكام و دا حكم و سر تعلق ساتي نو ببعض زينو كي بخبر دير و قدي او بعض زينو بديسي چلاغين بمن تيريو پر روان و رزوك ان شاء الله منغا خبر دا روجو كولا او روجه څنګه فرض شوی ده ولې فرض شوی ده او د روجه فضایل حکمتونه فواید هغه موږ پرون بیان کړي او دغه یو آیت موږ ویلو چې هغه د روجه سره تعلق ساتي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دا غینه بعد الله سبحانه وتعالى وی دا آیت به وی ترجمه به وکو بیا به مخی ته احکام و مسلې هغه به بیانو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ایاما معدودات یو سور زید شمار دی یا یو سور زید شمار کلی شوی دی دا خبر هم پرون بیان کړو چې الله سبحانه وتعالى په دغه آیت کې او په دې خبره کې ترغیب ورکوي مؤمنانو ته چې د روجې د عبادت او د بندګۍ د الله په شوق سره کوي بس خلک دي چې هغو ته د روجه ګرانه شوي د خواهشاتو د لاسه او د شیطان د لاسه بعض داسې دیندار سپینګیري به وینې بوډیګانې به وینې چې هغوی له روژه نیوه نقصان ورکوي خو هغه به د روژه بیا هم نیسي او ته ورته ووایه چې شریعت تا ته معافي کړې ده او هېڅ خبره نه په دې نه مطمئن کېږي او یو غټ پټ سړی به وینې چې سهار به توره تیاره مزدوري لړ شي د شپې واپس راځي دې لار لټې چې په څه طریقه د روجې راشي تپوس به وکړي بس صرف دغره باندې راځي څه چل باندې کېږي نو چې که زه خوراک ورکوم مسکینانو ته څه چل دی او څه ورکوې ته مسکینانو ته خوراک چې هر سړی بس خپله زړه دې غواړي که نه نیسي یو غریبانو له خوراک ورکوه نو دا خبره هغه خلک کوي چې هغوی ته د دې عبادت اهمیت نه معلوم او چې چاته اهمیت او ثواب معلوم شي پرون موږ فضیلت او ثواب بیان کو نو که دغه جذبه د چا په زړه کې وي هغه بیا که ته ورته ووایم چې الله درته معافي کړې ده خو هغه بیا هم کوشش کوي چې دا عبادت ما وکړه یوه خبره چې انسان له تیزي ورکوي پرون موږ ډېر ذکر کړی یوه پکې دا د ایام معدودات د شمار ورځې داسې خو الله نه دي ویلي چې د کال چې څومره ورځې د روجې نیسئ د سینه دی ویل او د نه دی ویل چې نیم کال روجی نه سي د نه دی ویل چې درې میاشتې دوه میاشتې ایام معدودات یو میاشت یو اهم وجه زمونږ د خلکو د دې عبادت سره د نه عادت کېدو هغه دا ده چې زمونږ پښتانه خصوصا او عجم خلک عموما هغوی د دې نفلي روجو اهتمام نه کوي بلکه ډیر پکې د دین له خبرو مې چې دي سي وروجه شتي چې هغه د پیر په ورځ بنی سي د جمعرات په ورځ بنی سي یا دي سي وروجه شتي چې په میاشت کې درې ورځې نی سي یا د عرفات وروجه ده یا د عاشورا وروجه ده یا د شعبان د میاشت عام وروجه دي د دې نه خبره دا کار هغوی بوډیګانو له ښځو له ورکړی کور کې دا خبره ما مخکې هم کړې نو زنانو ټیکا غستی ده سړو نه دې کار دې به بهر هر څه کوي خو
زنانه در روجی نیست. خیلی مکرر دی خبری زد که نه کورگی زنانه دی خبر دی رهتمام کی و نسبت سرلو. مدت زمان تو پارو کرده شرم خبرم داده خوشحالی اینه نه. چی اگه کمزور مخلوق سر داغ کمزوری بدن روجی نیست و ته و خبر رو چرا ولی دا کم و داغ کم و دیس کم و یه سوگ انتیت زن دخوراک سخت نیشی من کوره. دلله دو اگم دلله دو پاره. و داس دیر روزی خونه گل و یا معدود است یه سود شمار روزی. آو چی دادش مار روزی یه سودی دیتم یه سلی خرتم را چه ولی یه مخوران کلی ندی بده ایمان با کم درجه کی. روز جرایشی را باسم ماتم تبوج غم ده چرت. بیاره روز جو بیاره لکس. تا خود خوشحالی و روز ده. آو دی خبری احساس بتات دی عرب بودی ملکونو کی کی. روزی چکل رایش ده هر سیس رنا رناش خلق دیسی گرم گرمش پتہ لگی سلیت روز جرال بیچ ده روزی ختمشی ده اختر پا سهر ده هر سی ساڑا ساڑا پرد خلق مو خب خب پای او زمان با ملکونو که ده روزی چی رایشی هر سی ساڑش خلق طول خب پای دیو جگلی دیو کنزلی دیو گیلی دیو شکوی او اعلان ده اختر نیشه جلی خلقو منو اختر را غلی تاقه عبادت نزان خلاص اول وارن اللو ایام و معدودات و سود شمار روزی بودی کم استاده حال فمن کان منکم مریضا نو اغسوک چیستا سن بیمار او علا سفر یا و سفری فعدتم من ایام اخر نو پدبان دشمار الدید نور رزو و دیزی که خبر دن نه تاسو که چیسو بیماری و مسافری روجه و ننی و دا خبر بگی دن نه پدبان دشمار الدید و رزو نور و دا پار دا قزار اولو او دا مسافر و دا بیمار مسئله دا تفسیر روانه وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين او باغ کسانو چی طاقت در روجین نلری فیدیه دا چی طعام دمسکین ده خوراک دمسکین ده دلتا دو خبری بعض علماوی چی دلتا مطلب داره چی داغا کتا استیادی منگا غا اولانی مرحله زکر کرده کسوک روجه نیسی ودی نیسی و کسوک ننیسی آغا دمسکین لخوراک ورکو ویدا داغی متعلق تن ویدا ایت منسوخ ته او دا خبر منسوخ ته نور مفسرین وی لکه عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہ چی نا دلتا خبر دا آغا کسانو دا چی آغا میشه بیمار دی یا دا عمر آغا درجیت رسیدلی چی طاقت ختم شه دا مسلم تفسیر روانا نمخی فمن تطوع خیرا نو چاچی پا خوخی سر اکرنی کی فهو خیر اللہ نو دا دیر غورد دا غد پارا اللہ وی عبادت چی کوئی نو بخوی پخواخا کوئی پر اون تندی کوئی چی خوشحال ایدی نیکیت و انتصومو خیر لکم او چی روجی و نیسی نو دا دیر غورد استاسو دا پارا دا آغا چا سر دا خبر چی لکا اولا کی روجو اختیارو نیسی و کن نیسی کنه نیسی مسکین لخوراک ورکو خواه اللہوی نیوه ایسی دی غوره دی واس مکی دا خبر نا چی نیوه غوره دی واس خوبه نیسی لازی لیکن چی دینا بعد چی را کم آیت تی پا دی که بیا اللہ خبره لازم کرا چی نه هر مسلمان ابا روجه نیسی وغا شروط تا بینوم انشاءاللہ جا کم شرطو نی چی لاغی دراس روجه لازمی و ان تصومو خیر لکم او چی روجه و نیسی نو دا دیر غوره دستا سود پارا ان کنتم تعلمون کچرت تاسو پوئی گئی و دیجی که آغا شروط باول بیان کچی داغی دلس روجه واجبی گئی و روجه لازمی روجه پا هر چانه دا لازم الا دا چی دا شروط بکی اولنی شرط او دا هر عبادت تا پارده اسلام چی دے با مسلمانی او اللہ سبحانه وتعالی دے کفار و اعمال اغنقب لئی یو کافر کا نیک عملون کے خکارون کے
خدای تی نقبلیگی وجه داری جدی چه تکریمه نویلی نو اسلام بنیاد ده ده عمال ده قبلی دو یو سره ده روجی ونیوی او مسلمان نده نو ده روجی ده ده نقبلیگی وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم کفروا بالله ورسوله الله وی دوینی چی ده نفقی و صدقی ده نقبلیگی ده دیده لسی چی ده کفر کرده مداولنی شرط بدلت دا خبره ستی که چرت کافر در روجی پا درمیان کی مسلمان شو پا منز کی پینزل روجی تیری شیر مسلمان شو سوار لس تیری شیر مسلمان شو نبا دمائی در روان روجی لازمی دی اگر تیری شیر پی ندی اونو پی دایی قضاشت اگر که بعض علماء با امن قضا دخو سنگ تا پا اگر من دیودی سی کار قضا رو لیچ پا اگر وقت که آغا دا دی لائق نو نو دا پینزل سورزی چی تیری شو آغا کافر ہو دا آغا نا دا قبل دن نو وہ سودتا ہے دا آغی قضا راولا خود دوم را دا کدا ورزی پا منز کی مسلمان شو لکا مازگر کی مسلمان شو یا ماسبخین کی نو دا باقی ورز با خوراک سخاک نکی نوڑو بیرو پور دیکھ دیتا خود مسلمان دیکھا خواہ کمی ورزی چی تیمخ کی تیری شوی دا آغی قضا پی نشتی واللہ عالم دویم شرط بلوغ چی دا سڑے با بالغ چی بالغ نی دا مکلف ندے علی بن ابی طالب رضی اللہ روایت تے سنن ابی داود کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رفع القلم عن ثلاثة دریق اسم خلقنا اللہ قلم چد کرے عن النائم حتی يستيقظ چی ودی در پاسیدو پوری وعن الصبی حتی يبلغ او ما شم تردی چی بالغش وعن المجنون او لیوانے رسول چی عقل نہیں راغلے نو دا دریق اسم خلق دوینا اللہ قلم اچھت کرے دوی سر حساب کتاب آگا نکی بدغ حال کی نو پا ما شن بانی روجی نی دی لازم تیسو پوری بالغ شوی نی او دا بالغی دو دا نارین دا پار دری علامات تی سلی دا پار خزی دا پار سلور دی یو علامه داده چی ده نامن لانده او ده قبول پا خوشا که وی اختر او خیج ده دی سر ده علک ده و کجنی ده ده دوان بالغی دوی منخ داده چی دوی تا احتلاموش او ده دوانو ده پاره ده او دری منخ چی پینزل اسکالا عمری پورش اسی او ماشوم دا الکتا یا جنی دا نا او اختو دا علامت بگشتی او ناو تا احتلام شای نوز دا تا با ناسیو دی دو نخو تا کده شلو کالو تا ورس دوم ماشوم دی پینزیش دور نا اوز گورا پینزل اسکالا دا ورس بس اگر که غدو نخی ندیخ کارشی خود دی پینزل اسکالو سرا دیسا شو دی بالغ شو او جنی دا پار سبرم نخجی کلپ دا حیز دا وی نراش دی سر دا بالغی از اون پا دی ملکونو کی لوی سڑای بیو پا دوی روجی لاناولی شلو کالو علک بیو باغ روجی لازیم لی او کدیو توی چی دا ماشون دی مزدوری ولی کئی نبی عبدال اسم جوابو نظر کی او کدیو توی چی دی روجی ولی نیسی غریب سکول تجی و غریب کار لجی و غریب پلانی جی و پلانی تجی دست در روجی در پر خودو اگر شریع وجه نده در اللہ نه حیاء و شرم پا کار دی چکل استاز ضرورتی و چکل در دنیا خبر اینه بیا بگه در ماشون توب تا نگوری و چکل در اللہ و باری که خبر راشی نبیا ماشون شی بیا بیمار شی بیا کمزور شی بیا حرس شی نو در خبر یاد ساتی چی ماشوم کی کل در دری علامات رالو علیک تے او جنی سلور علامات دے سر آغا بالغ شو چی بالغ شو بے پر روجہ لازم آئے دلتے او بلا مسئلہ غدا چی کل ماشوم ممیزی و خیاری او روجی والا نقصان نورکی نو دے پر روجو من ادت کول پکاری زمنگ معاشرہ کی
دي سمور پر به کم ملاویږي چې هغه د وړوکوالي نه چې د ماشومه روجې لازم نه دي او هغه پینیشي دا ماشوم چې ته به د وړوکوالي نه روجې نیسي دی به چې لوی شي دته روجې نیو اسانی دی ورسره عادت شي. صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین دا غونه ثابت دی به د خپلو ماشومانو به روجې نیوي نو د مور ډوبېدو ته نږدې به هغوی بیا روجه به پوره کولو ته ګران نو بیا به په لوبو په څه شي کې مصروف کړو چې دا روجه پوره کړي. دا د ماشوم تربیت ته ځي، ته عادت کړي په دې باندې، سکول ته ځي، مدرسې ته ځي، وړوکی دی واخیر دی چوټۍ په ورځ روجه نیسه. ورته وایي زه به دله انعام درکړم که تا روجه ونیوه. نشي پوره کولی دیسې ورته ووایي چې د مازدیګر نه به د ماښامه پورې څه نه خوري، ماسپخین نه به د ماښام پورې څه نه خوري. ورور عبادت شي، خو څه ناشنا خبره ده چې کله د عبادت خبر راشي زموږ په دې بچو باندې زړه ډېر سوځي او دنیا په خبرو کې والله کې دا زړه سوځي، بیا زموږ د زړه نه سوځي. نو دې ځي کې دا خبره یاده ساتي چې ماشوم کله هوښیاري او روجو له نقصان نه ورکوي نو په روجو باندې عادت کول پکار دي. بله مسله دلته دا ده چې یو ماشوم د روجې په منځ کې د رمضان د میاشتو منځ کې بالغ شو نو تیر شوي روجې پرې نشتي، دی چې په اټن کې په ده باندې روجې لازم نه وي. درېیم شرط عقل، نو په لیونی باندې روجې نشتي ځکه چې دی نه پوهېږي او الله سبحانه وتعالی چې موږ رانیسم نو ګوره د دې عقل له لاسه مو رانیسي او چې د عقل دې لرې کړو بیا هر څه ختم شو او دې دلیل دغه تیر شوې خبره کې تیر شو. څلورم شرط دا دی چې سړی په خپل علاقه کې خپل ځی کې او مسافر نه وي. دا شرط دی د روجې د واجب کېدو، په مسافر باندې روجه لازم نه ده. مسافر ته اجازت ته که هغه روجه نیسي او که نه نیسي، او که وی نه نیو نو بیا به قضا و بیا راوړي. د آیت کې تیر شو که فمن کان منکم مریضا او علی سفر، په سفر دې روجه ونه نیو فعدت من ایام اخر، نو بیا دې په نورو ورځو کې قضا راوړي. دا غټه مسله چې خلکو جوړه کړې ده چې مسافر روجه نیوی شي او که نشي نیوی او که وی نه نیوه، بلکې چې څوک په سفر کې روجه ونه نیسي زموږ د خلکو ترې بېدینۍ په نظر ګوري. دا بېدینۍ او دیندار هغه ته وایي چې ګس جبه د تندې نه راوتي او نه په عمره پوهېږي او نه په بل صحیح عبادت پوهېږي خو روجه نه ده ماته ګر زار شه د تقوا ده. د الله په مقابله کې ته چا خبر دې بعض خو د حدیثونو نه الرجي ده که نه، د رسول زموږ د خبرو سره الرجي ده. نو دا خبره خو په دې قرآن کې ده، دا ورته کولو کې سوره بقره وي، دا خو الله وایي ورته ووایه. نو زه الله په مقابله کې به تاسو سره څه خبره وي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو چې څومره کتابونه دي دا مسلې دا بابونه پکې راغلي چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې لیس من البر الصيام في السفر. صحابه کرام په یو سفر باندې ووتو، یو سړی راولېدلی دی پروت دی، خلکو پې سوری جوړ کړی دی، ټوکي پې له پاسې نیولي. رسول صلی الله علیه وسلم دا پلانې سي چل دی وله راوي رجل قد ظلل علی، خلکو پې سوری جوړ کړی ولاړ سي چل دی یا رسول الله روجې ده. نو رسول صلی الله علیه وسلم داسې دومره غټه نیکي خو نه ده په سفر کې روجې نیوه چې دا حال دی. بیا د خلکو د خدمت نه ووتي، د سفر نه ووتي، نور دي مصروفه کړي، ټوکي نیولي دته چې دی پروت دی روجې نیولې. هغه مسئله راځو چې چا ته آسان یې هغه جدا مسئله، خو عامه خبره ده. اجازت چا ورکړی؟ الله ورکړی ده، الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فعل دی، د صحابه کرامو فعل دی. له دې نه بعد چا خبره هلته پاتې شو. بله مسئله دې له دا خبرې جوړول چې دا په هغه وخت کې و چې کله خلک په آسونو ګرځېدو په اوښانو ګرځېدو. سبحان الله، څه به پوه شو خو د امت غټو علما په دې خبره پوه نه شو. ته نن دا خبره کې الله ته دا پته وه که نه چې څوارلس سوه کاله بعد به جهازونه راوځي؟ پته وه، ده ګاډي به وي، کنډیشنې به وي، پنکې به وي،
نو به ولی دا نیوی چې څوک په سفری اے پیغمبر ستا په دې زمانه کې او تا ته د نږدې زمانه کې اینه بعد نه خبر خو الله نه کړی نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی او دا دین د هرې زمانې او د هر قوم او د هر وخت لپاره دی نو بیا خلاصه یاده ساتئ اگر که تفصیلي مسله ده حاصل دا دی چې روژه په سفر کې روژه نیوه نه نیوه ستا مرضی ده دا بنیادي خبره ده اولنۍ چې ستا مرضی ده دویمه خبره چې دې ونه نیوه بیا به قضا راوړي درېمه خبره دا په کې نشته چې دا سفر کنډیشن ګاډي کې دی او که دا په است او که په خر دی څلورمه خبره یو سړی دی سفر ول نقصان ورکوي نو په ده لازم دي روژه ماتول لازم دي ځکه چې سفر ولا نقصان ورکوي دویمه هغه سړی دی چې نیوه او نه نیوه دواړه ورته یو شان دي یو سړی دی په جایز کې سفر کې په ګاډي کې ماته څه مشکل نشتی کنډیشن لګېدلی نو دیز کې بعض علما وایي چې نیوه ولا غوري بعض وایي نه نیوه ولا غوري خو کومه خبره باندې چې زړه مطمئن کېږي هغه دا ده والله اعلم چې نیوه ورله غوره دي د هغې وجه لري چې ذمه زر فارغه کول پکار دي دا الله حق دی دویمه ده د خلکو سره روژې نیوه د اسانی په نسبت د دې چې بیا سړی وروسته قضا راګرځي نو په دې حال کې روژې نیوه غوره دي چې کله صحیح چې کله ورته سفر اسانی او چې مشکل ورته جوړیږي او ضرر ورته رسي او نقصان یې بدن ته رسي بیا خو به لازم دي چې دی به بوزه کوي ښه که څوک یې ونه نیسي نو هغه ملامته کوم ځکه چې هغه د الله په خبره عمل کړی دی اوس الله ما له رخصت راکړی دی چې ستا مرضي د روژې نیسي او نه نیسي په سفر کې ته راشي ما ملامته کوي ولې مې ملامته کوي خله پورې مجته بیا وخلی پورې او دا تاسو چلو کو دا دی ویلی او دا څنګه نه الله ولې اجازه ورکړې ته الله نه خله پوي لا تقدموا بين يدي الله ورسول الله ولې الله رسول مخ کې کېدنې دی پکار نو دا د سفر د مسلې طرف ته موږ اشاره وکړه چې په دې کې زمونږ د عوام او مليان هم دي چې هغه په دې مسله کې سختي کوي نه روجنی وغوره دي او په هر حال کې وګورئ چې نو موږ دا وجره هر حال ټکه وسره لګول دا ناروا دي وجره چې الله اجازه ورکړې چې الله اجازه ورکړي نو بیا مو ته څوک یو چې هغه رخصت نه منه کو کوم رخصت چې الله ورکړي پینځم شرط پاکواله د حیز او د سلوېختینه او د شرط زنانو لپاره حدیث کی در ازی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے چی کننا نحیض على عهد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة صحیح مسلم کی چی در رسول پر زمانے کی منتبہ حیض راتو روجی بم منگ پر خودی او موز بم پر خودو بیا بم منگ تہوئے لشو چی موز بنا را گرزوئے او روجی با را گرزوئے مسلو اختی په حالاتو کې د حیز په حالاتو کې زنانه روجی نشي نیوي او کله چې زنانه پاکه شو د حیز نه دا هم مسله ده او له غسل نه نه کړي او باندې سحر ویلې شو نو دا روجی صحیح ده ځکه چې حیز ودرې درې د دې دسي مثال چې یو سړی د جنابت په حالات کې مثال د خیز سره کورواله وکړو چرا پاسې دو اعلان بمه په دې کې د سحر بانګوي یو د شی دی د جنابت په حالات کې د شی دی ناوخته د پاسې دو لمونځ دی شی دی او د روژې نیت یې هو نو روژه څه ده هغه صحیح ده په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی د ام سلمه رضی الله عنها او د عائشه رضی الله عنها نم داسې روایت نقل شوی دی چې ان النبي صلی الله علیه وسلم کان یدرکه الفجر وهو جنب من اهله رسول الله صلی الله علیه وسلم کله سحر مو په دې حالت کې راغی چې هغه جنابت په حالات کې ثم يغتسل ويصوم غسل بوكر وجبين ولوا وكما زنان چې د حیز نه پاک شي مته حیز یو درې یو نه لمبلې نه او سحر بانګوي نو روزه سده سیدا بل مثلا
کچرته یو زنانه دا خبره محسوسه کی چې دا وینه دنه نقل کیږي لکه وینه روانه ده وتوته تیاره ده دسې ورته محسوس شي او راونوزي بهر ته نو دا به روجې نیسي او روجې صحیح ده ځکه چې اعتبار هغه وینې راوتوله دی دنه بدن کې که وینه وخوځېږي نو هغه څه فرق نه کوي بله مسله یو زنانه له دا جایز دي چې هغه ګولۍ وخوري د دې دپاره چې دا حیز بند کړي چې زه د روجې پوره ونیسم په شرط د دې چې نقصان ورته نه ورکوي او که دا ګولۍ ورته نقصان ورکوي نو بیا به دا ګولۍ نه خوري او که نقصان نه ورکوي هم جایز خو دي خو غوره دا دي چې دا ګولۍ استعمال نه کړي او د هغې وجه دا ده چې د رسول سلم بیبیانې د صحابه کرامو بیبیانې او دا غلط نیکان خلق د دوی د نن نقل چې هغوی چې د دسې کوشش کړی چې دا حیض څه کړي دا بند کړي بلکې د الله په تقسیم باندې رضا په کار ده چې اوس راغلی د الله د طرف نه نو ښه دا ده چې صبر دي وکړي روجې دې نه نیسي او باید وروسته دې روجو قضا راوړي نو دا یو مسله چې د حیض او د څلوېښتۍ دې سره تعلق ساتي نور هم داسې مسایل دي ډېر مسایل دي زما ذهن نه به بهري نو که چاته بیا څه اشکاري تپوس کولی شي او الحمدلله د تپوس دا سلسله داسې داسې یو وخت پورې خاص نه هر ټایم چې تاسو څه مسله راشي څه اشکال لای شي دا یو باره کې تپوس کولی شي او دا د مسلمان شان دی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون تپوسو کې د علماو نه د علم د خاوندانو نه کله چې الله وي تاسو نه پوهېږي شپغم شرط طاقت دروجی د نیو طاقت استطاعت مجی چابا د چا جی طاقت نی دغه به مسله جدا او دی ایتونو روان ایتونو کی برای شي چې الله یرید الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر الله ستاسو لپاره سانتیا غواړي دا نه غواړي چې سختي جوړه کړي نو کله چې یو انسان بیمار شي نو د ده بیماري په دوه قسمه ده یا داسې به ووایو کله چې یو انسان بیمار شي نو د ده بیماري په درې قسمه ده اولنی هغه بیمار دی چې روجه ورته نقصان نه ورکوي نو دی به روجه نیسي لکه د سر درد زوکام څه معمولي بیماریانې موږ نه پوهېږي داسې تپوسونه شوي دي وره زما وایي په دې سر دړي چې روژه او صحیح ده روژه م نیسه او زه د سعودي عرب نه م لاړ شه کور ته مزدوري م پرېږدي نه نه دغې کې سره بیا نه مني خو دا که دې کې څه لاره کېږي چې بیا سر مې دړي وي په دې قسم بیماریانو کې روژه ماتول دا حرام دي دویم هغه بیماری ده چې بیماری وختي طور ده خو روجه ورته نقصان ورکوي لکه یو سړی دی اپریشن یې وکړو او ډاکټر ورته وایي چې ته به پنځه ورځې روجې نه نیسې ځکه که تا روجې ونیوې نه کیدای شي ستا د بیماری د تکلیف ښه ډېر شي د زخم ښه نه شي او دپاره دوایي جبه لازم استعمالوي نو دی به د روجې پرېږدي او بیا به قضا راوړي او د هغوی خبره هم دلته وشوه فمن کان منکم مریضا چې څوک تاسو کې بیماري روجې ونه نیوه فعدة من ایام اخر دلته مراد هغه بیماران دي چې بیماري څه ده وختي طور ده بیماري وختي طور ده نو دا هیڅ خبره نه ده که دی روجه ونه نیسي وروسته به قضا راوړي درېیم هغه بیمار دی چې دغه بیماری اوږده ده او د انسانانو د علم او د پوهې مطابق دغه بیماری نښه کیږي نو دی به د هرې ورځې په بدله کې یو غریب له خوراک ورکوي به مړی لکه یو سړی د ګردو بیمار دی ګردې خرابې دي یا بالکل ختمې دي او روجې نشي نیولی
یو سړی د بل بیماری ورته ده چې ډاکټرانو ته چې قطعا روجی نشي نوې او بیماری دې سیده چې انساني ذهن مطابق هغه نخه کی د انساني ذهن ته بده چې الله خو کولای شي خو د انسانانو د قانون مطابق هغه نخه کی. نو دلته هغه خلک مراد دي وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين او كم خلق تروجي طاقتنا للأداد او دويم دا دوي سر بل كسا غده چه بماري پی نشت خو بوداوالي ده درجه ترسوله ده یا بودای ده یا بودا ده چه دوي ده جسم طاقت ختم شده نو دوی بم ده یو رزيو بدله که غریب لا خوراک ورکه و روجي ده ننیسی. دلته یو خبر مخې ته راغله، هغه ده بعض هغه بوډاګان او بوډایګانې دي چې هغه د عمر هغه درجې ته رسېدلي چې عقل یې خراب شوی، نو په دوی باندې بالکل روجې نشتي او نه پرې د مسکین هغه خوراک شتي. ولې؟ عقل شرط ده، مخکې ذکر شو. نو دی هغه درجې ته ورسي ګډې وډې وایي دیسی لیوانی عقل لری که ده، مطلب دایی که دیسی لیوانی جب ده یو حل که و قتل که و مندی وی پا کسو که نه، چی دیسی درجی تاور جی خبری کری وڈی کئی پا خبر نپویی پتو تنیشتی زس کوم زس نکوم، نه در وجی نخبری نه در موز نخبری عرصه تیرش، نو با دوی بانی بلکو روجی نیشتی. بیا دا فدیه چې ده نو طعام مسکین، مسکین له خوراک ورک موړې که یو ټیم، لکه دا ولې ته سالې ورکې وریجې یا بل څه شی او یا پخلی کې او غلی ورکې چې ویې خوره غڼه جایز دي. خدای ساتئ چې د هغه روجې نه مخکې به فدیه نه ورکې د کمې روجې لپاره چې ورکې، لکه چې عبادت له راغلی نه دی وخت. اوس یو سړی دی د شعبان په میاشت کې دیرش غریبانو له خوراک ورکو وایي زه روجې نشم نیوی، دا طریقه صحیح ده؟ غلطه ده. نو نن د روجې مثال کې ورځ ده، نن ته خوراک ورکو، یا نن ورځ ده سبا ورځ ده بله دې درې ورځو هغه دې بیا په څلورمه ورځ ورکو، دا صحیح ده. او انس بن مالک رضی الله عنه دا غنه دا نقل لی چه اغی کل بودا شو او روجی نیشی نوی نو اغی با دا طول راجم کرو پا یو پیر پا خیرک او غول بی خوراک ورکو، نو دا سانه طریقه دا چه اخری روجی او تا سو روجی چلی نی مزاکی یو کم دیرشتی دیرشتی پینزیشتی شل ادغا پا اندازم انتا غریبانان راجمه که ورو خوراک پورکی. خدا غریب گره دا مطلب نلی چی لاسی تا تنی ولی خبرا مخ کی ذکر کرده در سونه بیادون من خلق با دی غریب پسی گرسی او خواه که گاوندی آغا غریب سر روڑه ای نی خود دی آغا گاوندی تا نگوری دا آغا غریب پکاری چی لاسی نی ولی اشتا دا پتا کلی کی پلانه کور پلانه کور دا غریبانه انتی او خوراک او جامعه او دیدی کمزوری ولی گا غویل خوراک نو دادا که دن نرائی و اس بورا سکی بودی مسئلہ کنا دا باز رایشی نتا پوست که روجه یو کس ما بسراغ ہوئی چی بیماری دا و ڈاکٹر ہوئی چی روجه منیس یقینی خبری ڈاکٹر ہوئی او ڈاکٹر ہوئی ممینی سے بیا بیا خزار ہوئی نوی چی غریبانا لخوراک ورک دا مطولا چی دے نہیں لگی دیر عبادت سر سید دغزی پوری شریعت تالی اجازت درکو کہ روجی دی پوری خود بیا قضا رہو گرزو دیو سوی چی دا قضا رہا نمو یعنی دی روجی سر این لیکی روجی سر این لیکی نداو سر ندی عدد نبیہ کوشش کی چی ما تم دا علیموی چی بتا بانی سر مسکین لخوراک فی دیور کا خبر ختم شو. نو دا سدیسی مرضی ندا دا شریعت تے حالاتو تبا گوری
دغی مطابق به خبره کې شپک خیو بل مسله مخلاله او ذهن کړه یو سړی دی بیمار دی او بیماری هغه بیماری ده چې نخه کیدونکې بیماری ده درې کاله د روجې ونه نیوې او غریبانانو له خوراک ورکو الله صحیح کړو کیدی شي دیسې کې نه شي کېدی کیدی شي الله ښه کړو اوس دی به څه کوي د تېر شوي درې کاله خو د روجې نه دي نیولي او اوس دی ښه شو څه به کوي الله ورته په هغه وخت کې ویلي وي خیر دی مینې سه فدیه ورکړم دغه د الله په خبره عمل کړی نو ذمه یې فارغه شوې ده نو دا خطر دی چې روجې دې ونیسي او دا هم خطر دی دی جواب چې روجې دې ونیسي او فدیه هغه صدقه شوه هغه صدقه شوه دا کمزوري خبره ده اووم شرط بعض علما یې شروط الوجوب کی ذکر کے اور بعض وبلزی کی ذکر کے غلط میں ذکر کو اور نیت تھے اور نیت خود ہر عبادت تا پارا شرط تھے روجی تا پارا نیت شرط تھے اسی اسرے دے دا سحر نا دا ما خاما پوری سو نا خوڑو زکی چی میدے خراب دا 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 روجی صحیح دا ہاں بولی نیت دا عبادت نیشتی لکه او سره راغه بلکل دا او دس پشان مخلصی وینزل او مسحه مکڑاور سره لکه ولی وی گرمی ده چی یخشم دا در او دس سیده نده سید مدا نیت لازم ده پا عبادت کی به دویم مسئله نیت زیجی ده اغاز رده پا خلا بندی نیتو نه نیشتی ده یو عبادت تا پارم پا خلا نیت نیشتی او دا کم نیتونی چی مگل تکونو دا میڈ ان انڈیا و پاکستان دی دالتا جوڑ شوی شریط کی دا نیشتی و بی صوم غدین نویتو من شهر رمضان نو دیزی کی دری خبری اولا نی دا نیت غلط تی دا نیت پخپل غلط تی دا جدا مسئلہ چیشتی کی نیشتی دا نیت غلط تی او غدیسی ورز شروع کی گی دسنا لکا اس پینزیشتے میں روجی لتا نیت کے پینزیشتے میں روجی لکم جنہ شروع کی گی اولش پر آزی بیس رازی سہر رازی نور چی ڈوب شو سلیرشتے میں روجی بانی چی نور ڈوب شو پینزیشتے میں شروع شو جس دے کہنے دا بے سبا سے شہرے سبا دیدے ورز دا بیا نو دا ٹول یو ورځ شپشو پینځیش بیا به سبا هغه شپږیشتمه ته چې کله د پینځیشتمې په شپه باندې دا خبره کې نو دا خو ته د شپږیشتمې نیت کې په دې ورسېدی و که نه دا ته چې په کوم وخت کې لګیا یې دا کوم وخت دی دا خو پینځیشتمه ده او ته چې کومه ورځ یادې هغه شپږیشتمه ده دا نیت پخپله غلط او دوی مدا چی ده قرآن و حدیث کی ده نیت نیشتی نو نیت زی کم زی گیره از رده شپی نستا اراده ده جزبه رو جایم بس ده نیت شو بلا مسالا نیت که با جزم که جزم جزم یعنی پخه خبره متردد نیت چی ده ده سهی نیت نده ونی سمو که ونی نیسم ونی سمو که ونی نیسم ده نیت نیسا بیگی پخه خبره نیت چی روجه و بزمائی بلا مسئلہ لازم بدا شپین نیت کے بفرض روجه کی حدیث کی لازم من لم یبیت الصیام چاچی دا شپین دا روجه نیت نو دا روجه صحیح نو خدا با فرضی روجه کی نفلی روجه کی کتا دا ورزی دا منز نیت کی نو هم صحیح دا پا شرط دی جتا مخ کسا خوڑی لی نی اسی دسکی لی نی لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکلنا کل کور تر آئے سحر موز به او کو بیا با ملگر و سر و ذکر اذکار جماعت کیا و ملگر و سر ملاقاتونا و دین به خوب بیا براغه او رضی بودی منز که کورت ویسا خوراک شتی که مادراک اگو بیا رسول اللہ مو خوب سنی دی تیر کرده و نسشتی
او زه سید به زما روزه ده زما سره روزه ده رسول سم روزه کړه دا اوس نفلی روزه ده مدمن زه روزه کړه خو دې کې دا شرط ته چې تا مخ کې څه خوړلی او څه سکلی نه بل مسله د روزی دی پوره میاشت لپاره یو نیت کافی کی چې زه به د روزی د میاشت د روزی نیسم الا دا چې ته په سفر لاړ شي یا بیمار شي او دغې د لاسه هغه نیت پرې شو نو اوس به دا نیت بیا به درسره کوي دې ورسېدي که نه نو په خوله باندې دا نیتونه میتونه د نشتي دغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي شهر رمضان مياشد رمضان الذي أنزل فيه القرآن تنازل شهد باغيك قرآن داد رمضان دمش فزيلت هم يسأل خبر ما خي تيرشو أو دام من سأل تيرشي رجي رمضان ده شهر القرآن ده رمضان شهر القرآن دا مثلا مخ کی بیان کړی کله چې موږ دوره شروع کوله چې قرآن په څو مراحل نازل شي دو کې او یا ما ذکر کړو تفصیلی درې یا دوه کم دي د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان ته راکوشوی دی په یو پیر دغه مراد دی دلته او بیا د لوح محفوظ نه په دیری شکاله کې لګ را کوشي درې مرحله لوح محفوظ د الله تربنا لوح محفوظ تراغلی د درې مراحل شو نو ولنی دا لوح محفوظ تراغلی بیا د لوح محفوظ نه دنیا اسمان تراغلی بیا د اغزنا د بیت العزنا کوم ځای راغلی هغه بیا دغه تراغلی د دنیا ته په دیری شکاله کې دلته کې څوک دې ته پوښتنه کوي چې الله وایي چې رمضان په میاشت کې قرآن نازل شوی دی نو قرآن خو ډېر شکاله کې نازل شوی نو دلته مطلب دی چې ټول شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن په یو پیر د دنیا اسمان ته راکوشي او بعض علما داسې وایي چې رمضان میاشت هغه میاشت ده چې د قرآن نازلېده پکې شروع شوي دي هدى للناس چه هدایت ته د پاره د خلکو و بینات من الهدى او ښکاره خبرې د هدایت والفرقان او فرق راولي په منځ د حق او د باطل کې دا د قرآن صفات او دا مثلا موږ سره مخکې تېره شوې ده کله چې ما د قرآن نومونه ذکر کول هلته مو ښه تفصیل کړه خو دېسې یو مسله ده چ الله شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس هدايت ته دخل کو لپاره او ښکاره خبرې د هدايت دي دو پیرې دا ټکیو نو څنګه دو پیرې نه باز علماء دا وی چې اولنی هدايت نه مراد عقیدې هدايت او د دویم هدايت ته احکام هدايت خلکو ته رب خو خلکو ته پیغمبر خو خلکو ته اخرت خو خلکو ته عقیده خو او خلکو ته احكام وعبادات مخو دينا لو بقي نوري خبري انت فمن شهد منكم الشهر فليصم نسوك چه حاضر شستا سنة دمياشتا نروج دي ونسي داغي يا فمن شهد منكم الشهر فليصم نچاچ تاسو كي ولدا دغمياش فليصم نروجي دي ونيسي دا دغمياش دلت مسألة أغدا مياش تري دولة أداو باختصار سر ذكر كو أغر كا بدي كده علماء اختلاف وخوقد أو بلاني اختلاف أو هر طرف علماء اقبل دلعيل بياني چه مطالع ده هلال د سپومی در خطو مطلع چی کنده دا خو مختلف تی دا علاقو پوری تعلق ساتی پا دی مای دا علماء و اتفاق تی خو بی اختلاف پا دی کلی چی دا اختلاف دا مطالعو دا سپومی دا معتبر دی و کنده پا بل تعبیر سر بیدی سو
چې یو ملک کې روژه میاش ولیدې شو نو ټول مسلمانان ملکونه به روژه نیسي او کنه چې مطالع مختلف دي نو هر ملک والا او هر علاقه والا چې د هغوی مطلع یوي نو هغوی به ځان له روژه کوي ځان له به اختر کوي. په دې کې د بعضو علماو رایه دا ده چې دا مطالع معتبر نه دي چې کوم ځای کې سپومۍ ولیدی شو د مسلمانانو په ملکونو کې نو په ټولو باندې روژه څه شوه لازم شو چې ولیدی شو په ټولو اختر راغی. دوی سره دلایل دي او د هغې نه دوی استدلال کوي. خود سوچ خبر داره چی بیا پا دی خبره که دوی تا مشکل جوڑی گی چی تا سخوی چی یو مسلمان ملک که سپومی ولی ده شون طول بنیس دا کم مسلمان ملک تا چی بایی بسی بزو اگه سعودی عرب ده که اگه بحرین ده که اگه قطر ده که اگه پاکستان ده که اگه افغانستان ده کم ملک ده و اینه سعودی عرب ده که چی مکه و مدینه آلتن دیر پرو به دلیل ای پرو به بل دلیل خیشته چرا مکه مدینه خاص که و دیسم که دیشی چی پا سعودی عرب که سپومی نیلی دیشی و پا بل ملکی ولی دیشوا تا کم علماو چی دا قول لی چی پا سعودی عرب که سپومی ولی دیشوا دا طول روجه دا ناغوی بیاد سعودی عرب نمخ که روجه کی حالاک ابل ملک ولی دلی زمان پا دی خبره که لکسو چوکی بیاو پی ورسه یو ملک دے مجھے چھو اردن دے زا پا اردن کے سپومی ولی دے شو خب قائدہ دا روجے اگوی روجک اعلان کو روجن سعودی عرب لانے دلی گئے نال تخو اگوی داوی چی دا مطالع معتبر ندی اس خبر نا کہ سعودی کی ندر آخت لی خو سپومی خوالتا ولی دے شو کرن میاش خوراو خطا پا اردن کی خو دوی بیام داوی سر روجن نیسی دی سعودی عرب تا انتظار کی دی خبر اکی لگو خلکو سوچ کردی بیا پا اخپل خبر اکی رو خطو چی تاسو داوائی چی یو ملک ولی دیش و طول مسلمانم بنیش آل تخواقی ولی دنک بیا تسل سعودی عرب تا انتظار کی. دویم قول پا دی مسئلہ کی داده چی دا معتبر دی او شیخ الاسلام من تیمیر رحمه الله او پا وسنی علمو کی شیخ ابن عثیمیر رحمه الله دا غوم دا قول او دا رایوه دا او سنم دلائل لی او زمان خبر زنی زلم دا دوی پا دی خبر مطمئن دی چی اختلاف دا مطالع دا معتبر دی کم ملکونو چی مطالع یو شانی نو دوی با خبر اسپو مئینی او دا غی انتظار با کئی او دا یو ملک دلا سب بل ملک مای روجن لازم کئی جسو پور اسپو مئینی لی دلی پا غیبانی دلائل پا دو قسم دی یو اثری او بل نظری اثری یعنی دلیل قرآن و حدیث اللہ وی فمن شہد منکم الشہر فلیصو چاچی تاسو کس پومی ولی آگه دی روجه ونیسی مطلب دی چا نیلی دلیل آگه دی ننیسی دیجی که خطاب آگ خلق دی چس پومی ولی دا نو آگ خلق زبانی دی سنگ روجه لازم کم چا غوی لا ندلی دلی فمن شہد منکم دیسی اللہ نے دیوی لی چکل تاسو میاں شوری دا سوچ خبر ہے پا تاسو کی چی چا میاں شوری دا منکم چا پا تاسو کی چی چا میاں شوری دا اگر دی روجہ کی او کدا خطاب عام امت تا پارا ہے نو اللہ با دیسی ویلے وی اے مسلمانانو چکل میاں شوری دیشو نو تاسو سکوی روجہ نیسی دا یو دلیل لی بل دلیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہی متفقن علیہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی سومو لرؤیته و افطرو لرؤیته روجہ با سپومی دلیسا نیسے سپومی وینے او اختر کوئی بھم دسا دلیسا سپومی دلیسا. بل دلیل نظری دا دے او عقلی چی سلیب کی سو چکی طول انسانان دا منی چی سحر پا آغا علاقه که چی کم علاقه مشرق طرف تا دی آل تا سحر دا آغا علاقه نمخ که رخی جی کم مغرب والا دی خیلیم دیکنه نی آغوی طرف تا سحر مخ که رخی جی
نو چې الته سار روخي جي غوي روزه سکړه وینیو کو وین نیو او دلته روزه نه دی نیو شي به نور دوبې دورا مسله واره بعضو ملکونو کې نور دوب شوی د خلکو روزه ما تکړه ده او بعضو کې لا نه ده او مکه یو نور ده کنه ډیر دی یو دی خو صرف داری چه مطالع ده نور ده روزانه دی او مطالع ده سپومی ده میاشت دی نو سنگ چی دلت اختلاف ته هم التم اختلاف رات لیش او کم اللہ چی ده ویلی دی چی ده سحر نده ما خام پر روجه نیسه ما خام به ماتوی هم آغا اللہ ویلی جی تاسو که سوک سپومی وینی ناغی دی روجه کی دیو دیشی دلیل لیچی سوچ تا بکی زورت تا که سوچ بکی سڑیو که نبیابا خبر باندی پوش یو بل دلیل حدیث ده قریب عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما و صحیح مسلم کی دائے او حاصل داگی داری چی قریب شام تلارو شام تا چی کرا لارنا علت اسپومی ولی دا و شام کی دا جمعی پشپا دا روجی اسپومی کلا ولی دا جمعی پشپا بیا پا عبداللہ ابن عباس پا سراغ در رمضان پا آخری ورزو کراغ واپس آغا پا مدینہ کیو نا عبداللہ ابن عباس اتا پوسو کو اس پومین کل لی دلی آغاو تی رائیناہو لیلت الجمع مو خود جمعی پا شپلی دلی عبداللہ ابن عباس اتا مو خود ابتی پا شپلی دلی دا واضح خبر سنگ گور دا جدا شو آغاو من کل لی دلی جمعی پا شپلی دلی من کل لی دلی اب تی بشپا نو قریبو تی علا تکتفی برؤیت معاویہ نو بس دی معاویہ دا رویت کافی دے کنا معاویہ دا بشام کی ولی دا نو خوب تاسو لازم شو کنا تاسو کی بیدا خبر سلکو جنا من خولی دا غبش پلی دلی اغاو تی نا نا من بوس انتظار کو سپو میتا یا با دیر شپورا کو خود آغا پر رویت مانی منگا اکتفاء نکولی وی هاکذا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا هاکذا امرنا دیس امر منتشاوی دا واضح دلیل بلا دا سوچ خبر دا دا پخا دا ٹیویان دا نو دا موبیل دا نوی دا ڈش دا نو دا انٹرنیٹ ایسوم نو دا مشاران کدی انتظار کی کینی چی تا پوسو کئی چی سعودی عرب کی اس پو میلی دا شوی داو کانا نو پا سو میاشتو که باغه سعودی عرب ترا رسی او بیا با واپس خبر اوڑی در روجی اغا پورا میاش با بگی تری او با دی انتظار که جال تغویلی دلی دکنه دلی دلی لاره تی کرانه نه میاش میاش تی لاره نو اغوی بسه چلکو بخا بخا دق خبره او چی سپومی تی که نی کم ولی ده یو روجه ده کم ولی ده شعبان میاش ده دیرش با پورا کو بیدغشن ده اختر مسئله ده دریم داده و نن سبا غالبا عمل پا دی بانی کی چه خلق با دخپل باچا دخپل مشر تابیداری کی او پا غیبانی دلیل داده چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام ترمیزی روایت روڑے الصوم یوم تصومون والفطر یوم تفطرون والاضحى یوم تضحون اختر و رزا آگا دی چه خلقی اختر کی خلقی اختر کی روجا آگا دی چه خلقی روجا کی قربانی و رزاقه دی خلق قربانی کئی نو باچا امر دا قاعده فقهیه دا او دا شریعت نوازیه مسئله دا کم رونی چی خصوصا طلاب علم دا غوطه با دی پتی چی دا حاکم او دا باچا خبره اختلاف ختمی چی کل باچا وی دیسی با کئی بیا با کسوک نیشی ویلی چیز با دیسی کو بیا با غشان کئی او پا دی بانی غالبان ننس با عملو با دی روان دی خو اهم خبر دلتا یاد ساتی چی ستا پا ملکی کم طریقہ دا عام مسلمانانو دا نو دا غوی سر عمل کوا اختلافات مجھوڑو کم علماء چی داموی چی دا طول اسمومی لی دا یو دی او کم چی ہوئی چینا طول اغی یو ندی پا دیزی که دا غوی اتفاق دا چی دا خو علم خبر کوا چی یو مسئلہ حکم بینو خو چی کل پا یو ملکی و طریقه کی گیا و طول مسلمانانو بی اتفاق دینا تب داوی سر اختلاف نا پینا کی لکه اس منگ مثال کلالو افغانستان تا
افغانستان کې په خانه د طریقې روانه چې د غوی روزه وخت را چا سره دی سعودي عرب سره او ستاره ایدا دا په دې مطمئنی چې مطالعه د معتبر دي اختلاف د مطالعه د معتبر دي اوس دلته بدا قصې نه کې د غوی سره روزه کې او د غوی سره اختر کې دغه رسول سمو چې خلک اختر کې ته اختر کې چې خلک روزه کې ته روزه کې یا یو کسر پاکستان هلته هغوی موږ خپل سپومیینو موږ دې ته انتظار نه کوو چې سعودي عرب څه وایي او داسې نور ملکونه دي نه هلته به دا قصه بیا نه کوي او ته به دې مطمئن یې چې اختلاف د مطالعو دا معتبر نه دی نو چې یو ملک سپومی ولیدی شو ټول روژه شوه ته به دې مطمئن یې صحیح ده مطمئن پرې خو هلته به دا خبره نه به کوي څه ناشنا حالات دي په یو کور کې دننه دو اختره دو نه درې اختره به کوم شي او د علماو لپاره ده د دعاتو لپاره چې د عوام په کشمکش کې نه چې مسله ورته نه ګرانه سیده اے مفتی صاحب اے شیخ صاحب اے مولوی صاحب چې ته په دې خبره مطمئنی خو دلته دا خبره د ځان سره کېږي ځکه چې د عامو مسلمانانو طریقه ده نه ده د عامو مسلمانانو طریقه ده تشویش پیدا شي په عوامو کې خیر دی کنه دوی زمونږ روزه ده هغه زمونږ روزه نه ده دوی زمونږ اختر دی زمونږ اختر نه هر څه ګډوډ شي تشویش پیدا شي په هر څه کې اختلاف پیدا شي نو دا اهم خبره یاد ساتي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کوي روزه هغه ورځ چې خلک یې روزه کوي بوزه په هغه ورځ چې خلک یې بوزه کوي او اختر په هغه ورځ چې خلک یې اختر کوي قرباني هغه ورځ چې خلک یې قرباني کوي دلته یو مسله به ذکر کو او نور به سبا ته پرېږدو دا ډېره واقع کېږي ځینې مسافرو ملګرو سره چې دی په یو ملک کې او بې سفر وکړي د روزې په منځ کې لاړ شي بل ملک ته یا خپل ملک ته لاړ شي یا د خپل ملک نه لاړ شي بل ته نو دی به څه کوي نو دا خبره یاد ساتئ رسول صلی الله علیه وسلم چې خلکو روزې ستا به روزې چې د خلکو اختر ستا به اختر یو سړی په سعودي عرب کې دی او سعودي عرب ولا سپومی ولیده د اتوار په ورځ اعلان وشو روژه ده اتوار ورځ روژه ده پاکستان کې اعلان وشو چې د پیر په ورځ روژه ده یو ورځ فرق راغی دی په منځ کې لاړ چېرته پاکستان ته سعودي عرب دیرش ورځې پوره کړې موږ به چې د اتوار په ورځ دیرش ورځې پوره شوې او د ده روژې هم دیر شوې خو پاکستان والا یو روزه بلم نیسی چې دا غوی دیرش پوره کی نو د سوې مشوا یو دیر شمه د به سره روزه نیسی د به دانی زما اختر او ځان له یوازې اختر کړه او نی کپڑے جوړو کې ته برج مبارک شو دانی چلی مسلمانانو په منځ کې بدا قصې نه پیدا کی خدیسم کې دیش د هو په پاکستان کې راغی چرته سعودي ته اختر ورځ راغله او د دې تشته مروزه ده د سورو جیونی وی اتیش سعودي عرب ولا روجی ونی وی یو کم دیر سبا له اختر دی خو دغه تیش روجی ونی سبا اختر ک سبا سکا اختر ک او بیا یو روجی ونی سه خو د اختر بروز بروجه منی سی ولی زکه چې د عربی میاش دی یو کم دیر شونه کمی یی نه چې موږ د تو چې بستر روجی شو نه اغه نه کمی په دې مسله پوه شو یو کنه دا مثلا اکثر دی ملګرو ته راځي په روژه کې یا کلی ته لاړ شي یا په روژه کې چې د کلی نه راشي دا ایت په پوره کوو نورې مسلې به انشاءالله بیا سبا بیان کړو ومن کان مریضا او څوک چې بیمار او علا سفر یا ای په سفر فعده من ایام اخر نو په ده باندې شمارل دي د نورو ورځو یعنی قضا به راوړي دا مسله مخکې تېره شو يريد الله بكم اليسر غاري الله بتاس وساني ولا يريد بكم العسر أن غاري بتاس وقراني ولتكملوا العدة أو دا دي دا بارا جتا سشمار پورا كي دي دا بارا سان تيارة جولي جي دا روجود اشمار تاسو پاساني سرسكي پورا كي
ولتكبروا الله على ما هداكم او د دې د پاره چې لوی وای د الله په هغه طریقه چې خولې د تاسو ته یا د دې دین د لاسه او د هدایت د لاسه ولعلکم تشکرون او د دې د پاره چې تاسو شکر ادا کوي سبب ان شاء الله د تکبیر د مسله بیان کو چې کله روجې اخرنی شپه یو نور ډوب شي اخرنی ورځ یو نور ډوب شي نو به دغه بعد مصنوع طریقه تکبیر ویلی اختر منځ پوری دغه مسله ان شاء الله سبب بیان کو الله سبحانه وتعالى من فوق بقران او حديث باني سبب ان شاء الله د یوسل شپه د تی نمبر ایتنا شروع کو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.